ترنویډونکو بیا هم ستوری ماشي امر خوسب ډیره جالب مسئله تشه جنرال صاحب هم ورته اشاره وکړه جگړه باید لخپل پولیس خل لري وساتل شي خو دا له پولیس خل لري ساتلو مسئله بیا بروم مطرح نه و نن ولې د مسکو او یا هم د شو د روسي لپاره څه مفراش و جالب مسئله دا چې د ایران اساسیت هم دلته راولړیږي اوس او د پاکستان مسله خو هم راولړیږي خپل خاصه هم و حغه تکای چې لريته هم افغانان صلح ته رسوول شي د نظامی اړخ ترڅنګ سیاسي دیالوګ په دغه شرایطو کې چې واکونه راضی او زه نور همځيتیږي سیاسي دیالوګ نتیجه ورکوول شي مننه یو چې بدبختانه کله چې مملکت او نظام دوراني سره مخامخ شي هغه به دیواله کوروي او به دروازه کوروي او کله چې یو کور دروازه ونه لري دیوالو نه لري هاته ونه لري نو بې د بیمه بي فالته پښوم راځي سپم راځي او هرڅو پسانه باندې نن د افغانستان د کور دیوالونو غورځېدلی نن دا کور بې دروازې ده دا کور بې دیوالونو ده او هرڅو ګرځېدل ته هر, هر منورونه شایان کوي تورریزم راځي او همدارنګ بهرانيان راځي او نور راځي افغانان باید نور زیرا کوسی جنگم یو حد ولری سالويه کال یا یو کم سالويه کال کافی وخت ده د امریکایانو مکرم مرتمالوم سود روسانو مکرم مرتمالوم سود همسایگانو مکرم معلوم سو تخپل خائنانو مکرم معلوم سو چې څو په یو نامو څو په بل نام باندې راغله افغانان دا دا و زبر او همدارنګه بیرته له صحنینه بل ډال راغله هغه وباسل د طالبانو بحثه عین دا بحث ده کوم ورزینه چې پزغړ دا باید سره وي د یو مسولیت د طالبانو روسانو تلاسو غځول دي طالبانو نور د جهاد بس مشروعیت لمنځلاړه د نور افغانانو په میځ کې قسمت نه ده چې دوی هغه داکول چې موږ جهاد کوو او موږ بهرانيانو پر وړاندې باندې د جګړي کوي د افغانستان حکومت د لاس پوصه حکومت بل د وسنفې سوې د جهاد بس روسانو او امریکانو د زیه تفاوت سره غورماو افغانان هم د روسانو پر وړاندې باندې جنگي دي لیدي حتی دمر حساسیت ور سره موجود و چې روسانو سره به د چاره اړیکته یو وخت کې کلی کې کی به په یو بل سترګ ورتلیدل کېدل یا هم دا رنگ اوس د امریکایانو سره چې چاره اړیکې په ځیني کلو مناطق کې هغې ته په بل سترګ کې تل کېږي یعنی مال لپاره هیڅ تفاوض د امریکایو د روسي ترمنځ نه ست ده ځکه زو دوالو ته په دې سترګ ګورم چې د خپل اهداف را را لپاره راغلي دي خپل هدف لا سره وړي او افغانان قرباني دي اما تمرکز باید په دې باندې ووسی چې د افغانستان وسونی مشکل حل لار داده چې ایواز د صلح خبري باید وسی ایواز باید مست کینو باسو کو او د اختلافي ټیکې کمیټه موجود د غل لپاره حل لار پیدا کو ز باور لر موحمد رنګ کله چې ما په قطر کې طالبانو او استاد سره خبرې کولې بحث کول کټول قانوني اساسي قانون مونږ مخه تکینو کیدو لږ دولس موارد بنېږي په غیبانه اختلافات لرو اغه غي اختلافات دا سي اختلافات نه دي چې د حل لارونه لري هغې لپاره هم حل لار پیدا کیږي ننن ک طالب د نظام د نوولو غواره د خبره تکمیل کمه نن ک طالب غواړي چې نظام لاس تراوړي حاکم وو شي نو دوی به د جنگ نه لاس واخلي د دې صالح لار غورکی د دوی دولس جوړن خپل کی دوی همدارنګه سیاسي مبارزه وکي او د جنگ دی لاري کداخله د شل کاله دی هتاک سل کاله مو جنګیږي دولس رډن سره خپل ول یو اختلاف سره امرلی صاحب دی بهرنه یو زوكونو حضور په افغانستان کې کنا چې اس به اسلامي هم پر د باندې تاکید کوم طالبان اوس هم پر دې باندې تاکید کوي اس به اسلامي چې خبرو ته كلا حاضر شوم او غو دليله واندې کړي اوس حضور یې محدود شوی حضور یې یو ډول قانوني شوی اوس به په اډو کې اوس اوس به په کلو بازارو باندې و باندې نه ګرځي کنه نو ځکه مونږ د صلح مسلې ته حاضر شو او په پدې هلې چويای یو بهرنی سرتی لري د هم پاکستان کې پاتې دي په پا داسې حال کې چې اوس د نورو بهرنی سرتیو درالېګلو مسالې دلته رايي دي او غوړ پی کې کی, کی او دا تیرو حکومتونو د امریکایي ورو خدای جمهوریت خو هان یا جمهوریتون کې هغه کسانو چې د زواکون د دول سره لیوالته په افغانستان کې خوده ده ایا فکر کوي چې به نتیجې ته بمګ ورسيګو یا له طالب سره دویم دا چې خدای نه خاصه خدای نه خاصه دغه دي زوكونو زیاتول بل اسلامی سره هم خبرې په خاند او ځان کې خلک راوږي زو اصلي خبره تزم کله چې د پګواش مجلس مطرح کيده هغه مؤسسه اوږي وتره بانه مشترک کاروک هغه ترحدل ته ما فنانو هغه سیاست مدارانو همدارنګ خپلواکو چیرو همدارنګ د طالبانو سره نظریات شریکسو څه ریکوډیرخه باسه او چاولین مجلس او طالبانو د رسنیو لارې همدارنګ دي اعلامی لارې تقریبا د غطر حکومت نه یا د طرحه تایید کړه یا د خبرو وړاندیز وکون په غیر طرحه کې د درې ډیرخه موارد یو مورید دا و چې د ماقته ادارې رامینځتسي او د ماقته ادارې نه روسته byteArray کوي و چې په ممیان ټاکنې معنی دار دیموکراسي د سرمنم او د ټاکنو نه روسته درې کاله روستا یا دو کال روستا بیت بحرین نه د د مملکت نووسی او د هغغه لپاره ځکه همغه نظام به تضمین وکړي کغه د طالب نظام راځي کغه یو خپلواک سره راځي کغه نور راځي اما د چیرې قواوی زیتیګ په افغانستان کې د خپل طالبانو لپاره یو مشروعیت د طالبانو لپاره د جنگی دامي ورکول لپاره وخبانګ کیږي د قواو زیادت جنرال سبه نظامی اور خنور باندې خبري وکړي د افغانانو مشکل نشي حل کوله بلکې زیاتایی او حتی که هر کورتم گی یو نفر هم بلی ګو دروازه کې ورته و درو به هم د افغانانو سنځنه حل کې ترڅو چې مونږه سیاسي اختلافات لپاره حل لار پیدا نکو ترڅو چې خدمات وړاندې نکو ترڅو چې د خپل ولست احترام نکو ترڅو چې د خپل ولست زړه خپل نکو او ترڅو چې ولست په ښکلي نمائندگی و نکو جنگ نور د افغانانو لپاره حل راوړه یو زموږ په دې باندې یو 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 لګیا دا وری کوم د طالب په هندوستانو طالب یو د لاس الګره زول سوي د زینتی روت زین ممالیکوت مونګو تاسو ګورو د پاکستان بس مونګو تاسو ګورو د ایران د طالبانو نملاتړ مونګو تاسو ګورو د روسانو د طالبانو نملاتړ د هاغه سې چې مونږ ویروي دا هغه څه دي چې موږ تخوف پیدا کیږي دا جنگ منور هم دوام کوي دا بډی رسیری نوري او خریدا بهار ورځ حتی دی د طالبانو ډیره رهبری بل لا څه و په همدغه شکل باندې وکړه یو ځی کله بل زیو همدارنګو نظام کې هم همدغه ستونجه مشکلات پیدا کی خو حل لار نه ده غا ګورباندي کوي طالب ورور ایوازنی حل لار اداره چخل افغان سره مخامخه خبرې وکي ایوازنی حل لار اداره چخل افغان ته احترام وکي حکمت ایوازنی um, حل لارې د اداره چې طالب خپل افغان وګړي بحث جالب نقطه د اوږه میسانې باندې مخکې تاسو دا وری وکړه د حزب اسلامی باسته بله د حزب اسلامی مشرتابت څخه همدارنګ پیرګلانی د خدایو بکی د هغه څخه مننه کوي همدارنګ ولسم مشر مننه کوي په دې کې چې مخلصانه کوټلې ګامونه واخل چې حزب اسلامی سره د صلح موافقه لاسلیک کړه او همدارنګ امیدوار چې حکمت یار سې ډیزر راسی په ځی افغان د مملکت کې ژوند کی طالب نه مهم هله دادې چراسی دو کاله دو نیم کاله به ډاکټر غنی نور په واقعي وي یا بنوي راسي مبارزه وکي راسي پارلمان ته ودرېګي راسي ریاست جمهوری ته ودرېګي ز باور لرم کسبات طالب خ کاندي د وړاندې کی زوار سر ازم که تعلق جمع افیده مهيله سفر افغانانو ورې داهيله په ځای باندې پدیده کچیرته مونږ افغاني کارو خا دقیق افغاني کار نه کوو د لاس پوڅو کار کوو د پروډیو په شاره کار کوو نو دا جنگ دا وایي چې امر خلصه مونږ وایي چې جګړه پردې ده جګړه زمونږ نه ده کنه جالب نقطه چې مونږ په نه شورو غونډې دلایګه داد او ګوري بهرنۍ زواكونه په ځانګړي توګه امریکایان غوړي چې نور زواكونه دلته راولېږي طالب واڑی چې اوای ترڅو چې یو بهرنۍ سړی په پا پانسان کې اوس یې سره سوله ته نږدې راځي امریکا په ديسيما کې د خپل موخو د خپل لوی موخو لپاره ستراتیژیک پلان لري او د دې مدل لپاره څه غوړي شدلته پاتې شي د دوی دا غادرې چې دلته باندې دوی د مدل لپاره څه پاتې شي او د طالب درغه وای نه او د غدریس چې یو طالب یو بهراني سرتی رهموسی زسوله دنه کینم دا جګړه وګ دولی شی زکات نه دغه غشنه هم لیکم چې کم طالبانو سر موږ باس قربان نکړه او دا باولین مجلس چې زه لیکم هغه کم شنش تاسو دا ورکو وزین دوستان بس کې طالب په فکر باندې نه طالب فکردار چې بهراني سازمانیا ګوري بهرانيانو لپاره دو تقسیم اوقات په نظر کې ونیولسي یوه محال ويشت په نظر کېونی ولسي د پګواشتم باندې موسسي خبر میځکه یا د وری وګړتي پیغې کې یو د مهم موضوعات څخه دغه موضوع مترس هغه وایي چې موږ په یو رزي دي باسو طرفدار نه اېستو اما د دې تنظیم موجود وي چې دری کال دی موجود وي دری کال به دا وځي دغه تنظیم باید موږ یو څوک راکې د افغانستان حکومت ته خداغه توان نه لري د بینړیواله سطح باندې دا تنظیم موجود وي چې سبا موږ رازو صلح لپاره غاړه کړو نور بهرانه بایدلته موجود نه وي یو څو وړاندناني بحث <متحدث> قربان تمرکز وکوم یا داوري وکوم هغه درچی موږ د دوړو خونه صادق نه یو نو مو نظام کې صادقاسیری موجود دی چې صلح خبرې جوړې ونی سي تاسو ګوري چې کله په امریکا باس کېده مرې خبرو ته د افغانستان نه چا نومندګی کړو اکثره ته هغه سیرون نومندګی کوي چې په غوې په صلح باندې باور نه لري هوګی په دی پوهی کې په دی مملکت کې صلح راغله نور په موقف کې نه دی هوګی په دی پوهی کې په دی مملکت کې صلح راغله نور غصب دي څه کوله هغه په دې په هغه کې په دې مملکت کې سوله راغله نو قومي تجارت نشي کولای نو کله چې د جرګو بحث کې افغانستان د جرګو کور د جرګمار باید مسلحي انسان وي جرګمار باید دلسوز وي جرګمار باید یو پیغام ولري جرګمار باید یو حاکم انسان وي د غولس نه په ښکل باني نوماندګي او کوم یو دمو نوماندار په دې بحثو کې زه کوم چې د پښتنو په واسه وغوړم چې کله موږ په خپل باندې ځینې چیرې په افغانستان کې اوس په کابل کې غربي چیرې چې موجوده د پښتانه هرې په دې نتیجې ته رسیدلی کسابات طالب راشي نور د دې څه هم نسته بدی په هیګه ک طالب چیرته سبا راشي پولیس کې نفوذم لري آدرس معلوم ده کور معلوم ده قوم معلوم ده قبيله معلوم ده شجرې معلوم ده بنیاد معلوم ده کاکازي ماماز معلوم ده ته د دې ځین غربې او ماته کاکازي ماماز کورني غړي و خېچسوږي یعنی یو مشکل لري چې دوی د افغانانو لپاره په ښکلي نمائندګینه کی دلسوزانه صلح لپاره خبرو ته نکي یو خدای اڑخ شو دا دغه په اړه د واړو جګړې او سره کوي دوی دوهم برخې شته نن د بحث چې د د د د کمانډانانو د جنگ سالارو بس حقوق په دې په هیګ په دې مملکت کې صلح راغله نور د قمپ نامه باندې تجارت نسی کوله نن په بازار اورونه کې بغیر له محقق او خلیلی سره بو همدارنګه مدبرنه ډېری تکړه سیري نوري موجود دي, دي, دي نن پਤਾ چې کانه ورونه کې دا ستکړه خلصې دی واځي د پنشیر لدارینه به غیر په بدخشان او تخار او نمروب په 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 غورو بادغیس کې په نور ځایونه کې تکړه چیرې موجوده خو په پی په هیګه چې صلح راغله دین نور حاکمیت زی همدارنګ پښتونونو کې هم چر نن زم موږ د نتیجې ته دوستانو رسیدلي асоڅي د پښتو د فارسي دوزبکي د ازرګي خبره موضوع موضوع نه ده هم تاجک په دې مملکت کې قرباني ده هم ازره قرباني ده هم مزبق قرباني ده هم پښتون قرباني ده د پښتونونو حق وضعیت پندل پښتونو خړللې د تاجکانو حق یو پنځ شپک تاجکانو خړللې د وسبکانو حق یو وسبک خړللې د هزارو حق د 3000 غانو خړللې د تاجک حق شپغو تاجکانو خړللې ده دا. بینه د دولت مظلوم ده دوی په دې پوهی کې چې رسول حراسی نور دغه سیری نور نه حاکم دی نه په حکومت کیوی نه بایش و شرط کی نه په مافیا وسو ګوري په د دې بلډینګونو بس وسه سیاف امر خو ورځې کې خبره کوله استاد وب یو سولشل میر 2 ډالر او ککډيري مون خوړلي 2 میلیارډ ډالر بيلډنګ د مون جوړ کړي یو څوک چې په خپل اقرار کېږي 2 میلیارډ ډالر ا یک صلح موجود 2 میلیارډ ډالر سو خوړی بل صلح موجود بل سو قانون نشي ماته ولته ګټ په خطر کې دي دلته شخصي ګټ په خطر کې دي پام دې خاطر جنگي د دوی شخصي ګټا د زو کړم پیوبل شیلک باسکو به جنرال څخه خبر اوږم مغ د اردو د پولیسو باسکو نن ته ډیپلوماټان سفارتونه وګرځول د غټانو زمندي امپوردی پولیس کې ټول دی غریب اولاد کچیر دی غار چې په حکومت کې پاتې سي نظام کې پاتې سي نو هورته ترې مور کې کنه ام دې هورته ځېمن دي د برتانی حغه نظامی مهم ترين پانتن کې اولادونه درس وې نه نه ک اولادونه نه نه ک فلړو نه په دته په موقف کې دي سبا جن سالار او ام مزويته به جن سالار ته نس ویلې زوي درې امتیاز لري یو امتیاز داري چې فلاني زويډه د هوم امتیازی داره بهترین پانتون کې درس ویل ده او دریم امتیازی داره چې دیموکراتي او د جنگ سالارانو مکس ده <تصفح> نه بنا په دوړو چوکاتوني کې خبره برابرې <تصفح> ده نو حق امتیازی <تصفح> دوی لري هغه د غریب اولاد نه لري <تصفح> بنا په دې خطر قرباني است د غریب زوی د جګړې او د مرګ او د ژوند او د بدبختۍ لپاره په دې ملک کې ده او به شخص اغه کسانو چې په مخک کې د روزامنځ ته تحصیل لپاره کچډیره بدمرغې ده ځینې مهمه مسأله افغان حکومت تل پر دې باندې ټینګار کوي چې هم نړیواله ټوله نه د تر هغه ورو لمن دي ټوله ولو حڅه او هود لري نو دې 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 تر هغه ورو اصلي مراکز چې دقیقاً د پاکستان په خاور کې دي داله پنه کړې ولې بارک امریکا تل دغه فشار نه دري اوسې په پا، پر پاکستان باندې د دا فشار داسې اني او زیگزاګ راول باندې او چنن فشار او سبب یې مرسته نن مرسته او سبب یې باندې دل یو ډول دی موقتی فشار یو د چ امریکا صادقانه ده د تر هغه ری سردم مبارزي په برخه کې دویمه دا چې لختیا هم پر هغو هوادونی هم فشار نه دی راوسته چې نسبی د تل تکول شي راغند لرولو به وي په امنيت او په, په سوکالیکي درېمه مهمه مسله دا, دا ده چې د تجهیز مسله چې افغان ځواکونه یادوي آیا لختیا هم امریکا لمون سره صادقانه استراتیژیک او امنیتی ملګرتیا کوي چې نن دې زه د دې توانایي ولرم کډې طالب په وړاندې زه دا واصله نه کوم خو دې گاونډي له پاره پاکستان له پاره جواب و وشو م کولای د 30 روز کیږي چې تو غندې پر ما باندې تو غول کیږي خو زوړ ته وایم چې زدا سیاسي हल्ला لري نه باید د خلکو څخه زی ته وایي نه لرو تاسو ګوره امریکا د منځ ته څوک د سیاغ ماتره د تاسو سره صداقت وکي جناب امرخیل صاحب داسې نقطه ته اشاره وکړه په واقعیت کې چې څوک یو افغاني اصل دی افغاني او دی وتہ د اوجوق چې خوره د منځ خلک د منځ مونکی خپل انس جوړ له امریکا ته ورغلسي تر ته جولکه اګه په پا پاکستان فشار راولي دغه مجبوریات چاته هغه حاکمیت غوړي هغه موجودهیت غوړي هغه د ځندې په اړه له تاغون د خلکو چې اوس استفاده کړي دغه د تا اردو د اقوته ټول دی استفاده کړي ده ټول دی استفاده کړي ده د دې په خاطر جنگي گي. دي د دې د کمیبي په خاطر باندې جنگي دي اغه د دې ته خپل <سؤال> وطن د غوړې اغه تاسو نن څه راغله <سؤال> تاسو ګوري ځکه چې جناب امر خلک سم <سؤال> دوه سین نقطو ته اشاره وکړه چې موږ خپل خپل <سؤال> خپل وطن په خپل په خپل اسره نه وو په خپل ته زموته به ټول قانون د دنیا کې او ځای کې به دوه حکومتې ما خو نه دی وردلې چې په حقوقي نظامي کې به هرڅخه په نومایند رولیلته وکړي دا د حکومت چاراباندي ومه نه خدا به هم دغه ام ديكه وکنه خو زه درنه خو د چی لپاره عمره روان دي چې دواره دې نو کړوي په هغه باندې څامه روکه دې ستېجر کوي ولکه د ټول ولسونو په بربادي هغه کوي ورته زه که یو بل دې کنه ودی دا به ترين سياسته کړنه نو په دې خاطر ونه څه څه ځان <تسجزان> ته خپل خپل وطن ته صادق نه يم بل نڅږي ته قاضا وکم ته صادق سه ته خپل وطن ته صادق نه دي شرګور امر صاحب د مدیره خبره اشاره وکړي طالب خپل واندیزونه وکړاته دای په مقابل کې چیر وکړه ته تا کوم دلیل قانوني هغه ته ورته لږه رسید تاسو لکینی ګورې له بلې خوا نه ته د پاکستان خبرې کوي امریکا تا اوس سباهم درېمو ورځم پاکستان ته ضرورت امه ته ضرورت نه ته د نړیوال پرورت ضرورت چې ودې جنگي ولې پاکستان د دې پرورت ضرورت په دې منځقه کې هغه یو اساسي رول لري ته پاکستان ته تا تاسو موږ ګورئ چې هغه به انګلیزانو په خپلاس په بیا جوړ کړي د دې خبرو لپاره جوړ کته دا وینه په دغه منځکه کې څواله تیری نه ان سر خوره ولاسي له انګلیسانو سره نه نزی نه ته نه ایران دغه پاکستان په اساس ته باندې او تبایوس امریکا د ترګر خپل امریکا وسی ترګر ما په وجود راوړی دی خپل و بامه دی وایي چې زید طالب په مقابل کې هغه نس مه وکول نه سم لبا نه وایي وګورئ نو چې خپل وطن ته کوم پروګرام لري خپل د وطن دی جوړېدې د ورا پروګرام لري د جګړې د ختم د پروګرام نور د خپل خلکو د جذب د پروګرام لري نو بلبې څنګه موږ تواکو تاسو د وګوري د کومه ټایر وګوري کنا دغه تاسو سرباصی جنگي یا فریندی په باندې فصاحت او څرسه دلادي حارڅوک دې خپل ګ룹 نه یو څوک راځي په یو چې یو کې باندې کې نه وي که دقیق نه غوي مونږ لفساد څخه په پوزي لیکه کې سر ټکو خوند عام لیکه چې به لفساد سره د مبارزې په برخه کې په دې ورستیو کې د افغان ځواکونو او د افغان حکومت مبارزه به عدالت سره ایواپ تاسو <تصف> کومه مبارزه کوي فساد مو د ځواکونو لمانځنه ورکشوي په داسې حال کې چې اوس هم قماندانه لوا کانډک په پیسو باندې خرسي تاسو ګورئ زوبو به دې کیندلره چې د حکومت د اراده یې فسادله بېنيس اما قدرت یې نه لري کدي عبد الله یو نفر ته وخبره چې هغه فساد کړه ده سبا منډي وی به اوس کسر د ټولګي باندې ورته راووندو وایي چې دا ده وګوره قدرت مطلق غوړي ده قدرت دغه غوړي درالحیس قدرت نسته نه د کس څنګه اما دې یو نفر یې وکړه چې هغه فساد کړي یو کدي سي جمهور یو نفر لري سي دا یو د تمړي وی کولې مونږ په د زویو مل هاسبون دي کنه یا اصولنامه لري او تعلیمنامه لري مطابق دغه اصولنامه دغه قانون دی د امور ذاتی د افسرانو یو پیژندونه چې پریکې دی یو افسر ټول سوانې د تولدې نیولې ترغې دای شي د ایر اخلاي او ټول کارکړدګي الفسته د فعالیت دی لیاقت دی د ابتکار دی د شجاعت ده تاسو نو کومه رس سره سلام باندې زو کرسی دریوځه په ریوره سیږي هغه پر مسولیت نه احساس کوي اوس مسولیت کته نست په افغانستان کې بلانای خان مرسه زو ډګر جنرال خیرت ور ته څه د دې ډګر جنرال په منصب کېږي د ډسٹر جنرال په منصب کېږي څنګه چې وي یو ډګر جنرال او سرجنل باید لا اقل دوه دري کتاب په خپل مسطه کې لیکلي وي د دې څه واد نسته سوه د نری بهر صورت کته سی وګره یاوري دا خپل قوتونه تو کوي د خپل قوت د خپل لارښوړينه الهام اخلي وخت سره بری په دی حال باندې بس په کته صبح کې کجانه صرفه مونږ ټول پاکستان لري او زه اولين د خوند پاکستان زه تاسو ګرمه وې بیا یګاندا په صورتو يم هغه وایي چې خپل کور جوړ کړي ما په ستاسو رخصت ده امریکا وبته خپل کور جوړ کړه د شپې کلنې وزارت خارجه تلیفون کوي کله دې چې جمهوریت تلیفون کوي کله خو دا کمانډانس و دې ځای کې ده دا د دلت او اسمو نیکولسن دغه په سحقه قطګ راپري دي د حکومت ديګ بلاسکا ځینوسه مهمه <coughs> <سؤال> مثلا <محرك> وخت مدير <محرك> لاندې فقره دوه نظر د دې د جام د دیباز د جام باندې لپاره امر خلسبلم راي تاسو وګورئ کله چې واکونه عدالت و دلته ملکی <محرك> تلفات دیو شپنیه عملیات <مشكل> د دولو لورس تر سره کیدله هوایی عملیات د دولو سره د دولو خانه تر سره کیدله دا طبي خبر د چې ملکی تلفات رامنځ کې ملکی تلفات چې کلر رامنځ شو د دولس او حکومت ترمنځ واټان دی اندازہ هغه وخت کې د حکومتونو اړیکه هم سره خرابه شوه په خاني ګولس مشر یو د اړیکو د خرابوالي مسله هم دغه مسله و و اوس د ځکه کوو په ډیر دو سره دغه ستونزې خدای نه خواسته بیا موږ په ډیر دو نه زه په ډیر خلاصہ ډول باندې غوړم متمرکز وکم د قووه زیادت مشکل نه حل کې بلکې زیات ی بشتر په تجهیز او تسلیح باندې تمرکز او سید افغانې قوا او د هغې ترڅنګ په حکومتوالي باندې تمرکز وکړي موږ په هرڅ کې امریکا او پاکستان باید ملامت نکو ډیر شاندي چې باید خپل منګ وکړو زړه د شمالي جنگي ادارې کو غوړ ميدوري او کمیو جنرالو فامنيتي ورګانوني کې اورزي او مراکه کول ډیر یعنی خندا ورا و ویل چې دوی سره پاکستان هم کومک کړي آیا پاکستان د سالنګ په لار باندې د دې ناکابل نه د تورخم نه د هغې زې پوري ته دومره امکانات نه لري چې د اسلحه کشف کیچي څوګي ور کوي زه په دې باورم چې په خپل د امنیت ورګونو کې فساد موجود په طالب خرڅي تیر اورس په بادغز کې تاسوول د لسو ځوانان نیولسي وو چې اسلحه خرڅوله کله چې د عدالت په خپل په امنیت ورګونو کې موجود یو جنرال د مسلکی جنرال د کلونو کلونو زحمت بسره د یوسف په 15 ورځې کې جنرال سوهه یو څوک زحمت بسره د قرباني هر اورز ور کوي بل امکیاز په شکل باني کیږي زه فکر کوم چې ترڅو چې موږ پامنېتي ورګانونو کې فساد وركنکو ترڅو چې موږ ځباني قومي موضوعات وركنکو ترڅو چې کار هلي کارو ته ونس پارو موږ د دې نتیجې تر رسیدلې څو چې پامنېتي ورګانونو کې بل خصوص ډاکټر عبد الله دی ډاکټر غني په ضعیفه شخص توافق کیو ډاکټر غني دی عبد الله په ضعیفه شخص توافق کی او د مملکت د ضعیفان او قرباني د کله چا پامنېتي ورګانونو کې د ضعیفان راټولسي دا څې ثیوري موجود دي پامنېتي ورګانونو چې په یو وخت شپک دند تر سره وړي حته پناستي ويدي په مجلس کې وربانې شرمېږي په نوماندګي کې ورمانې شرمېږي جرأت او تواني چې په غو ورمانې شرمېږي په داس حالت کې چې په څنګه د افغانان نوماندګي وونکی جنرال صاحب دغه مرګ جوب له دغه ناخواله دغه د ولسم او د حکومت ترمنځ وټان د بهرنۍ ځواکونو پر ډېرې دوسره لا نډې دي خداینا پاسته <مانده> اول ځل بشټر ته خپل لوکې چې په پاکستان نن پر اکچن وولي په ټوونه وله دا توفنی ګارا چې نن تاور کړي تخفل تخفل لاسکی ورقله او استرنلری د ټامریکانو د تلکټوټیکل د بیني یوړه هغه ته دی ورکو ستاد برته پیولی او ته وایي چې ا دینو ښه کیږي چې درو ښه سید ایتالي داغه وټن که زیات شو نو هم فکر نه کوي چې حالت لدین <متنسان> هم تر پیګ منبه به حکومت ولي هیڅ کل هم ونه لرو کوم منګه او تاسو پرشتیا وره ولاو د امریکانو ډیر دې ا کمی دی کنه اوښتیا وایي چې سولې تر اوسه د حکومت جوړک او مال دا خپل اختلافات پیدا لري اول من چې یو وره اول من افغانستان سو وسل تا په مابې کې داسې خلک دي هغه وزه افغان نه دي لومدیا کې مریږي بله صح اول اول له خپل قانون چې تا تره کړې د جوړ کړې ده ته په دې باندې عمل وکه ته په دې باندې فکر وکړه چې دا را جګړه سي د مو کور ته راځي او زو کو کې سواځه او ته په دې خپي یتي امریکای لټړل دي زم د طنچا مغه حالت برازیل کډشپیم دي خلکو په قرون نووته په سپیم خلک لټول ماجتون ندم په سپیم لټول او مړی باندې دم هغه څه کول سي په هیڅ بشړت په قانون کې انده دا خبر بط. بلده تاسې ګورئ منګ سوم نه په افتخار کو شرمې یم نه چې امریکا خپل زواکل ته امر کوي تاسې عذاب یستئ د ډیر زیات موندل چې په دنیا کې مست سيټيوس سرباستوږي تازه دي سرباسته مو ستوب دي قانون په مقابله دغه کې جګړه کې دې راځي چې ازادي ورته پدې هوځي چې هم امر حساب تاسو له حضور سره ښه پدې راځوان حکومت <متحدث> هم پدې برخه کې هغه کار وکړي چې د افغانانو ګټې پکې ووسي نه دا چې د زینو هوادونو او یا هم د زینو سره د اړیکو او د شخصي اړیکو لپارهس یا د دوی د همکار کولو لپارهس د افغانانو ګټې ترخه لاندې کړی تر بیا هم پلاس پرم خرو وسو کاله وسې